نعیم صاحب اسسټنټ کوارډینیشن افیسر ڈی سی او صاحب وی چې لږ مونږ خپل د دې خبرو مال اندازه ولګې چې دی چې مونږ خپل چې سونه مونږ سره ریسورسز وو هغه مونږ یوټیلایز کړو مونږ کوشش کوو این جی او سره آیا تاسو داسو وای چې ډیسټریکټ ایڈمنسٹریشن چې کوم دی هغه د دې خلکو صحیح توګه باندې خدمت وکړی شو ځکه چې تاسو د دې ځای ذمہوار هم یې مشران هم یې نو د دې خلکو چې کومې مسائل وي د دې په سر باندې چت نو د سره خوراک دپاره روټۍ نه وه د سره چولو دپاره کپڑے نه وي نو هغې کې تاسو څه خپل رول پلے کړو ایز اے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن او پروینشل گورنمنٹ تاسو څومره سپورٹ کړی په دې کړې الیکټڈ چې کوم ممبران دي کې ځکه چې دا مونږ چې کوم ڈسٹرکٹ کې ولاړو دا د دې رولنګ گورنمنٹ چې کوم دې وخت کې حکومت کې لګیا دا داغې دا ګړ دی داغې دا ہیڈ کوارٹر دی او دې خلکو سره چې کوم دې هغه داسې قسم خبره دا بدینه تپوس کوو تاسو څه وایئ چې په دې کې رول تاسو څو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم زمونږ د ټولو نه مخکې رول خداو چې د چارسدې کولمبی ځل په دیر شو خاریو کې چارسدې ایوارډ واغسته ون اف دی ریزیلینٹ سیټی او هغه مونږ د پرائم منسٹر سیکرټریټ نه ابل روز وصول کو دا د دې چارسدې د خلکو د همت او د جذبې او د جفاکشۍ ایوارډو چې هغه مونږ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ته ملو شو یقینا دلته کې چې مونږ کوم کار کړی دی نو عوام مونږ سره شانه بشانه کار کړی دی او چرسده یو داسې ضلع وه چې په هغې کې چې کوم مونږ د وطن کارډ کوم ویریفیکیشن او کوم پروسیس مونږ کړو لومبی کې به خلکو خو ډېر هو اینڈ کرای جوړو خو چې کله زما امپارشل ټیم رالو او دلته وکتل چې زما د ټول صوبې پښتونخوا کې زما د غلطو شرح چې کوم دی نو 4.5% وه جبکې مونږ ته الاؤڈ 10% پوری چې چا غلطی کړې وه هغه ری ویریفیکیشن مطلب که زیاتې کړې نو د هغې به ری ویریفیکیشن کېدو چې چا کم کړې وه د هغې ری ویریفیکیشن او دغه وجه وه چې د چرسدې دویم کیس چې کوم دی په پرایورټي کې دا فیصله شوه چې دا ضلع چونکې په دې حساب سره دا فسټ راځي نو د دا خلک دي چې کوم دی لومبی دویم کیس ته هم واخلي راځو چې جی عوام څوک ڈی سی او صاحب ډېر ښه طریقې سره د هغې هڅه وکړه خو د هغې نه علاوه چې کله مونږ د این جی او مونږ ته نو را رسېدلې نو هغه وخت پورې مونږ 34,000 ټینټونه په خلکو کې تقسیم کړو مونږ خلکو ته کوک فوډ سرو کړو مونږ د خلکو چې کوم ریسکیو آپریشن چې کوم کېدو هغې کې ټول ایڈمنسٹریشن چې کوم دی لاسه چولو زمونږ چې د دلدار ګړی برج کله پرېوتو هغه وخت کې زو او ایس ایچ او روخان صاحب صاحب چې کوم دی دغلته ولاړو مونږ اته ماشومان چې کوم دی هغلته کې د بچ کولو کوشش کوو نو یقینا مونږ یقینا هغه ماشومان بچ هم کړل مونږ ډېر خلک چې کوم دی دې کې هر یو سړی مونږ ډېر خلک وکتل چې بالکل د خپل ځان ته هیرو او د خلکو سره مدد کړی دی یوازې دا د حکومت کار نو او یوازې حکومت دا چرې هم نشو کولی چې عوام دی چې کوم دی نو بېغوري او حکومت بهر یو ماشوم په خپل روچتی نو ریسکیو آپریشن چې زما کومه وه په هغې کې یقینا د دې قوم چې کوم دی نو هغه ډېر لوی کردار دی او د هغې کردار د وجې نه دوی ته ایوارډ ملو شو ون آف دی ریزیلینټ سیټی زه یقینا دومره ډېر تاسو چې څنګه وایئ زموږ 1,00,000 آبادی ده 1,00,000 خلک پکې دي کې ډایرک او انډایرک متاثرین وو په هغې کې 3,00,000 خلک چې کوم دی نو هغې تر اوسه پورې د وطن کارډ چې کوم دی نو هغه اغستې دی هغه ریلیف چې کوم امیجیټ ریلیف هغه کې هغې نه مستفید شوي دي او ورسره څه کورنۍ داسې چې هغه ډېر ونریبل وي د هغې دپاره مونږ ته ارګنایزیشن چې راځي نو ڈی سی او صاحب په هغې کې یو آر سی سی مونږ سره جوړه کړې ده او د هغې آر سی سی نه هغې ارګنایزیشنس ته خولی کېږي چې کوم علاقه کې کار کول پکار دی کوم علاقه کې کار نه دی کول پکار صحیح مخکې چې دا آر سی سی مونږ سره نه وه این جی او به راتلل او مختلف په خپل خوخه باندې بتلل د هغې نه بعد دا کنټین شو او ورته وایي چې بھائی ټول علاقو ته په یو نظر باندې ګوري او خلک هغه ارګنایزیشن دی د هغې هغه پلاننګ چې کوم وکړو په داسې طریقې سره چې د مرزا ډېر نه واخلئ د بلکې د مونډې نه را واخله تر لونډې پورې او د زرداد پورې خلک د هغې نه مستفید شو او دا د خلکو لیدلی دي یقینا دې کې به مونږ نه خط نه خط ضرور پاتې شوي یقینا خو د هغې دپاره لکه هغې دپاره د امید دغه دا دی چې کوم خلک سروې شوی ده او د هغه په وطن کارډ کې څه مسله ده نو د هغې دپاره مونږ یو سنټر کلو کړی دی هغه د کالج کې هغه سنټر خلک راځي خپل گریوینسز شو کوي او د هغه چې کوم دی نو انلوډ کیږي دې کې ډېر خلک دا کوشش کوي چې په یو کور باندې درې څلور کارډه واخلي درې څلور کارډه نه که دته په هغې کور باندې یو کارډ ضرور ته ملو شوي دا وطن کارډ چې کوم